الرحمن الرحيم ونزلنا من السماء ماء او نازلو منگا دبرن باران مبارکتن برکت والا فانبتنا نزرغن کو منگا بی پدی سرا جنات باغنا وحب الحسید او دانی قابل دلو قابلیم والنخل او کجوری باسقات دنگی دنگی لها دی لرا طلعن نزید اونچی دی جختی جختی یا لاندی باندی رزقا للعباد دا رزق دی د پاره د بندگانو واحیینا به او ترو تازه کومنگا په دې سره بلدتم میتن کلیوچو کذالک الخروج دارنگی بوی راوتل ستاسو د قبرونو نا کذبت تکذیب کړو قبلهم مخکې دینا قوم نوح قوم د نوح علیہ السلام واصحاب الرس او کوی والا وثمود او ثمودیانو وعاد و عادیان وفرعون وفرعون واخوان لوط او قوم د لوط علیہ السلام واصحاب الایکتی او زنگل والا وقوم التبع او قوم تبع کلن کذب الرسل ټولو تکذیب کړو د پیغمبرانو فحق وعید نو پریوت په دی باندې عذاب زمام یر زما افعینا آیا ستړي شویو منگا بالخلق الاول په پیدایش رنبنی باندې بل هم بلکی دی فی لبسن پاغا فی لبسن په شک کې په ګډوډتیا کې من خلق جدید د پیدایش نوی نام